تعلیم چې ماشومان بنیادی حق ګڼل کیږي او د ریاست ذمہواری وی چې د قوم د بچو ته د تعلیم حاصلولو ټولې موقع ورکوي خود به د مرغه په دې جدید دور کې هم په ضلع کوهستان کې د تعلیم کمی په نظر راځي های سکول رانولیا کوهستان هم په دغه سکولونو کې شامل دی کم چې په کال 2015 په زلزله کې متاثر شوی و او د دې سکول بلډینګ ته زیان رسیدلی و د زلزلې په حالی اداره ایرا د دې سروې کړې وه او خلک خوشحاله وو چې دا سکول به دوباره جوړ کړی شي خو په دغه تمه تمه کې په کال 2018 د تباکون سیلاب د دې سکول شپږ کمرې د ځان سره یوړې په دې هکله د سکول طالب علمانو خیبر نیوز ته وویل 2005 کې زلزله راغله زموږ سکول یې کړې بیا د هغې نه وروسته په 2010 کې سیلاب راغی زموږ شپږ کمرې یو حال وی و او د هغې نه وروسته مونږ خپل ایم پی اے او ایم این ای صاحب ته دا بار بار دا مطالبه کړې وه هغوی زموږ سکول تر اوسه پورې جوړ نه کړو اوس مونږ ته سکول جوړولو ډېر ضرورت دی ځکه چې ماشومانو ته ډېر تکلیف وي باران شي او واوره شي نو دننه کمرې څاڅي بهر خټي او زموږ لیټرنګونه یوړو سیس ماسټر ضرورت دی مونږ ته او زموږ استادانو کم دي کم استادانو کمک دی مونږ ته د لیټرنګونو او د واټر سپلای او د سکول جوړولو ډېر ضرورت دی او دا زموږ حکومت ته دا درخواست دی چې زموږ سکول زر تر زره جوړ شي او بیا به 2010 کې سیلاب راغی زموږ سکول شپږ کمرې او یو حال هغه روان کړی او دا لیټرنګونه دا جوړل نو باران کې طلبه ته ډېر مشکلات دي واوره شي نو سکول ټول ساتي او حکومت ته زموږ دا مطالبه ده چې دې زموږ سکول زر تر زره جوړ کړي او موږ خپل تعلیم جاري وساتو او حالی دی وړو هغه وروسته بیا چاته زمون نه صوبایي حکومت زمون څه غور وکړو او نه قومي حکومت هغوی دواړو دلته زمونږ څه دغه ونه کړو موږ ډېرې ځل موږ طالبې ورته کړې دي چې موږ چې زمونږ سکول ورکړي او اوس چې باران راشي زمونږ سکول ساتي موږ ته ډېر مشکلات دي د ځې خلکو وینا ده چې د حکومت د تعلیم په مت کې هیڅ قسم ګامونه نه دي پورته کړي او د دې ځای منتخب نمایندګانو د بار بار یاد دهانې باوجود دې اړخ ته هیڅ قسم توجه نه ده ورکړي د سکول ماشومانانو وینا وه چې بلډینګ خو نشته خو په سکول کې د استادانو کمی هم دی او د ساينس استادان نشته چې لکه بله د ماشومانو وخت ضایع کیږي په وکاله کې د های سکول رانولیا بلډینګ دوباره جوړ نه کړی شو کم چې د حکومت او د منتخب نمایندګانو د بې حسۍ ښکاره نښه ده د کال 2015 په زلزله کې چې یو طرف ته د کوهستان زیاتره ودانۍ زیانمن شوې نو هلته کې ګورنمنټ های سکول رانوګیا هم زیانمن شوی خو دغه زیانمن شوی سا د کال 2010 په سیلاب کې په مکمل توګه